وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کړې ده چې د نر دپاره دیره وهل جواز لري که نه لري. محترمه وروره، محققین علما داسې لیکي چې هر هغه آله د موسیقي چې هغه په انسان کې طرب او نشأت راولي، سړی نڅا ته هڅوي، ګډېدلو رقص ته هڅوي، د هغې آلې غږول اسلام کې ناروا دي وروره. صرف د ښځو دپاره په واده کې هغه هم د اعلان په طریقه باندې جواز لري. محترمه، الله پاک نر دپاره دیره وهل جواز نه لري. حتی محترمه علامه ابن الحجر رحمه الله کف الرعاع کتاب کې لیکلی دي، وایي هغه زمانه کې د دوی په زمانه کې دا سینی څه ده، دا چینی کاسه، دا باندې به په قلمونو باندې به یې وهله، داسې لکه دا اوس زمانه کې چې بعضې چټان بوشکه وهي. نو دا ضرب الاقلام علی الصینی دا هم ناروا ده چې یعنې اوس زمانه کې مونږ بوشکه وهو، یا پخوانۍ زمانه کې به مدرسو کې طالبانو تالی وهله، لګن به ورسره و. نو دا ټول اسلام کې ناروا دي، ځکه دا طرب پیدا کوي. الله دې جوړ لره وروره، کامیاب اوسه.